حکومتي چارواکو هڅه کړې ده چې په خلق مات کې د وژل شو کسانو کورنۍ په پیسو خاموشه کړي. د غورځنګ مشر منظور پښتین وایي دوی د دې اجازه نه ورکوي چې د پښتنو مړي دې څوک په پیسو واخلي. بلخوا د خیبر پښتونخوا حکومت وایي داسې هېڅ نه دي شوي. د دوی په وینا د لرغمجنو کورنیو سره مرسته ده. ګوروال کاکړ یې تفصیل ورکړي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین وایي فوجي او حکومتي چارواکو هڅې پیل کړي دي چې په خړ کمر کې د وژل شوو کسانو کورنیو ته پیسې ورکړي او هغوی خاموش کړي. منظور پښتین د جون په لومړۍ نیټه مشال راډیو ته وویل چې دا چارواکي د وژل شوو کورنیو ته ورغلي خو د هغوی خپلوانو ورته انکار کړی دی. خو دا د ساتیریتي خاوره دته نه وایه ده. دا د ننګیالو خاوره ده. دا په پیسو څه نه شي غونولی. دا د ډېرو پاکو شهیدانو وینې دي. دا هغه وینې دي چې د خپل وطن دپاره د مظلومیت دپاره او دلته د خپلې خوندې مندې سپین ږیرو دپاره د امن چې دوی څوک وهي نه څوک یې ټکوي نه دغې دپاره توی شوې وینې دي. دا ستا په پیسو باندې کمته د دې نه شي اده کېدلی. منظور پښتین وویل د دوی مبارزه د مړو په بدل کې د پیسو لپاره نه ده بلکې دوی پر خپله خاوره تلپاتې امن غواړي. دا ظلم دا جبر دا د خوندې مندې اوښکې تویول دا د دوی ذلیلول په دې خاوره باندې بیا هم په دې خاوره باندې انشاءالله تر آخر ورځې سره به تر آخر وخت سره به موږ د دوی خاورې د امن دپاره د دوی خاورې د مظلومانو د غږ دپاره چې د دوی غږ په دنیا خور کړو د دوی د انصاف دپاره به تر آخر وخت سره موږ ولاړ وو. د مئی پر شپږویشتمه د خړ کمر په پیښه کې د وژل شوو شمېر دا وخت څوارلس ته رسېدلی دی چې لس تنه په کې یوازې د ډوبې مچ مداخل وژل شوي دي. د دې سیمې قبایلي مشر ملک غلام خان هم د منظور پښتین د خبرو پخلی وکړ او ویې ویل چې حکومتي او پوځي چارواکي د وژل شوو کسانو پر کورنیو ګرځېدلی دی. دا بالکل داسې کېدای دی د کوم هلته د آرمي کسان آرمي د کوم دغه کمانډران دي هغه ته راغلي دي. هلته ویلي دي چې تاسو څه غواړئ څه ډیمانډ وي انشاءالله تاسو هغه کوي. یو بل دی راغلي دي چې دا بس غلطي وشوله او موږ په دې باندې څه شي غلطي غواړي او چې دا غلطي شوي نو تاسو موږ خپل عوام یې او دې وقایدا عادي کول چلال خلکو عام کې دی خپل دغه دغه خلک چې په هغه کړی هېڅ پیسې لاندې نه کوي. ملک غلام خان زیاته کړې چې حکومتي او پوځي چارواکو په خپله هم دوی ته په وار وار ویلي چې دا مسله ورسره هواره کړي. حکومت موږ سره بالکل دا بار بار دا راته بالکل کوي او کوم دا چارواکي دي څه ولنته بیا نو هلته چې کوم آرمي دا موږ سره بالکل دې خبرې بنا کېږي چې د خلکو څه ډیمانډ نه وي څه مسلو وي او اوس غلطي شوي ده بعد مسلارو چې سره حال شي. خو د خیبر پښتونخوا د اطلاعاتو وزیر شوکت یوسفزی دا خبره ردوي چې ګواکې دې چارواکو د وژل شوو کسانو د کورنیو د خاموشه کولو د پیسو وړاندې نو هغه څه دا نه ده چې رشوت خبره ده یا د خلکو دغه څو خبره ده. دا خو زموږ د حکومت پالیسي ده چې کوم خلک سفر شوي دي او هغوی مشکلات حل کړو لپاره حکومت غواړي چې دا خلکو سره مدد وشي او نقصانات ازال شي او حالات څه شي پښتون ژغورنې غورځنګ د مخکښانو علي وزیر او محسن داوړ په ګډون یو شمېر نور کسان نیول شوي دي بلکې د غورځنګ لخوا په پېښور کوټه او د نړۍ په یو شمېر ښارونو کې احتجاجونه شوي او دوام لري. دا به تر هغه پر روان وي چې تر څو پورې انصاف نه وي شوی.
مونږ ملګری یې نیولی دی هغه.